دنیا کے درے قسم زنان دی، یو تعلیم یافتہ دی، یو طلاق یافتہ دی، او یو اخلاق یافتہ دی. نو زوایم چې انسان دے اول اخلاق یافتہ جوړ شي، بیا ر تعلیم یافتہ جوړ شي، ځکه چې طلاق یافتہ شي کنه دوی ژوند ګران شي، سره د بچو یا بچی نه وي ډېر ګران کار دی. نو کاش چې خاص کر هغه زنانه ته وایم، هغه خویندو ته چې دې ته څه وایي جبه دې سره لږ احتیاط وکړئ، ټیک ده؟ څه ګناه د خاوندانو هم وي خو څه ستاسو هم وي، لږ دې سره احتیاط کوئ، ژوند به مو ښکلی تېرېږي. ښه ٹھیک تھا، بدے ہونا گڑائیں.